اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګران زده کوونکو د نن ورځې درس موضوع ده ونیز یا شجره‌ای ګراف. ونیز ګراف د یوې ناڅاپي پېښې ازمایښت د ونیز ګراف په ډول ښودل دي. کله چې موږ د یوې ناڅاپي پېښې ازمایښت د ونې یوې څانګې په ډول وښیو د هغې ګراف ته به ونیز یا شجره‌ای ګراف وایو. دوهمه خبره دا ده چې د احتمالونو جمع حاصل د څانګو نشرېدو په هر ټکي کې له یو سره مساوي وي، او دریم د ټولو لومړنیو پېښو د احتمالونو د جمع حاصل هم له یو سره مساوي کیږي. نو دلته به دغه درې واړه موضوعات په مثال کې تاسې وپېژنئ. یو مثال مو دلته راخیستی دی. په یوه کڅوړه کې 6 توپونه دي. په هغه توپونو کې 2 دانې سره توپونه دي، یعنی وایو چې سره توپونه یا ریډ چې دي هغه 2 توپونه دي، ګرین شنه توپونه چې دي هغه 3 دي، او تور توپونه چې دي هغه 1 دانه دی. نو دلته موږ په هر ځل 2 توپونه د کڅوړې څخه رااخلو. نو کېدلی شي چې دا هم د شجره‌ای ګراف په ډول وښیو. نو اول به تاسې دلته هغه 3 توپونه د هغې نسبت په پام سره ځای پر ځای کوئ چې هغوی یې لري. لکه په 6 کې 2 توپونه سره دي، 3 توپونه په 6 کې شنه دي، او 1 توپ په 6 کې تور دی. نو دلته به بیا لکه موږ 2 توپونه راخلو، په دوهم ځل به هم دغه 3 واړه توپونه دلته ذکر کوو د هغوی کسري نسبت په پام سره یا د کسري قیمت په پام سره. لکه د سره توپ لپاره کسري قیمت 2/6 دی، د شنه لپاره 3/6 دی، د تور لپاره 1/6 دی. همدغسې په ترتیب سره په دغه 2 نورو څانګو کې دلته د سره لپاره موږ د آر سمبول استعمالوو، د شنه لپاره جی او د تور لپاره بی. اوس د دغو حالتونو په پام سره که موږ د سره توپونو د دې احتمال چې 2 توپونه سره وي، د دې احتمال چې 1 توپ سور وي بل شین وي، د دې احتمال چې 1 توپ سور وي بل تور وي، دلته پیدا کوو. او دغه پاتې 2 څانګې چې دي په دې باندې به تاسې خپل کار وکړئ. نو اول د دې احتمال چې 2 توپونه سره وي د هغې لپاره به په څانګه کې کسري قیمتونه سره ضرب کوو. نو دلته که وګورو سور په دې سلسله کې 2/6 او 2/6 راځي، نو دا سره ضرب کوو. 2/6 ضرب 2/6، 2 په 2 کې 4، 6/6 کې 18. دا په خپله د دغو 2 توپونو د حالت احتمال شو. که چیرې فیصدي پیدا کوئ په 100 کې به ضرب کوئ. د آر جی سور او شنه توپونو احتمال، سور او شین. سور کسري قیمت 2/6، د شنه 3/6، 2/6 ضرب 3/6، 2/6 ضرب 3/6، 2 په 3 کې 6، 6/6 کې 18. اول توپ سور، دوهم تور. سور تور 2/6 ضرب 1/6، 2/6 ضرب 1/6، 2 په 1 کې 2، 6/6 کې 18. نو دا د دوی احتمال دی. که فیصدي پیدا کوئ په 100 کې به یې ضرب کوئ. اوس دا خبره چې د احتمالونو جمع حاصل د څانګو نشتېدو په هر ټکي کې له یو سره مساوي، د دې نه خلاصه مفهوم دلته دغسې دی. لکه په دې ځای کې د تور لپاره 1/6 دی، د شنه لپاره 3/6 دی، د سره لپاره 2/6 دی. که چیرې دغه ټول سره جمع کړو 2/6 جمع 3/6 جمع 1/6، مخرجونو نه یو مخرج صورتونه جمع کوو، څو کېږي 6. 6 که په 6 وویشو 1 کېږي. همدغسې که د ټولو څانګو هغه احتمالونو قیمت په لاس راشي، هغه هم که چیرې سره جمع کړو هغه هم څو کېږي 1 کېږي. ښه ګران زده کوونکو، هیله ده چې
په ونهیز ګراف درس نه پوه شوي وئ، مثال مو زده کړی وي، تر بیا الله مو مل شه.